السلام عليكم ورحمة الله وبركاته منوالو سنگه تاسو خي منوالو مسره یو نو سٹاګر غلې دادی ورته شنه هیوی سیستم یې 8 جی بی کارت ورشتا 4 جی بی کارت ورشتا 2 جی بی کارت ورشتا او کور 7.9 جنریشن لیپ ټاپ دا ورته شن زی بوک مسره اویلیبل دی ډیر مزیدار دی خل لیپ ټاپ نیو راغلی دی او دا کور 7.6 جنریشن ټچ سکرین دی زی بوک ته او دا 7710 ته 7720 ته او نورم خسته خسته لپټاپ یو ټشم سره راغلی وی او پی سی ویژن ته چې کله راشي او دا والی لپټاپ نو دا نه هیر نشي تاسو ته په گیفت لازمی به ته گیفت ملاوي کی گیفت نه سیوا پی سی ویژن نه لاړ نشي ها ما ها دی والی او پی سی ویژن تراشي هم په کشتون ورکو هم په نقد ورکو پی سی ویژن چرته ره دا په ګولاجی پلازا کې ګولاجی پلازا چرته دا د ګلونو په فار کې را ډیر ډیر مننه خدا حافظ